الله ته وګوري رسول ته وګوري وړ وړ ماشومان پکې داسې خلک مونږ ته پکې راغلي دي چې هغې 10-10-15-15 سال نه په پټلو ټیم تیر کړی دی، خپل کور ایډریس هم ته غلط شوی، مطلب د هغې مازغه کار نه کوي چې زه د کم ځای یم. زه به هغې ته دا وایم والدینو، دا تاسو نه پیدا دی، یو سړی 10-15 سال تا نه بار په ډیرانونو پروت دی، آیا ته څنګه والد یې، یا ته څنګه رور یې، یا ته څنګه تره یې، ماما یې. زما نوم حاجي خان امیر دی، زه کیر ډرګ ریهبلیټیشن صوبایي چیرمین یم. د دې مهمې شاته پس منظر خو دا دی چې ګورنمنټ ته ډېر ټیم نه مونږ ریکویسټونه کړل، بلکې ډېر عوامو ریکویسټ کړی و چې ډرګس پری پېښور تاسو یو کمپین شروع کړي چې په هغې کې داسې خلک دي راولي لاوري سه په پټلو په ډیرانونو پراته دي، آیا دام زموږ بچی دی، آیا دام زموږ د ملک مستقبل دی. خو الحمدلله موجوده کوم ګورنمنټ کې پی ګورنمنټ چې دی، خاص کر ریاض مسعود صاحب زموږ چې کوم ډویژن کمشنر دی، هغه په دې باندې اقدام واغشتو، او مطلب 1400+ کسان یې اوچت کړه. د هغې ګورنمنټ مطلب ټریټمنټ خوراک فوډ چې سم دي ګورنمنټ د هغه ریهبلیټیشن کی، او موږ ته حواله کړي فی الحال ما سره 300+ د ګورنمنټ پیشنټ دي چې د هغې ډیټاکس شوی دی او ریهبلیټیشن کې روان دي. یاره که زه تاسو ته ووایم چې کوم کورونو نه به والدینو کوم بیماران اډمیټ کول، موږ سره موږ به هغې ته سلام وکړو. د دې دا خلک چې موږ راوسته په دې کې مختلف قسم بیماریانې وې، د دې 2-2 ځله 3-3 ځله مختلف لیبرټیانو باندې موږ ټیسټونه وکړه، او د دې هغه جسم د دې په خفو کې او د دې په جسم کې چې کوم زخمونه هغه انجکټیبل کسانو جوړ شوي، چا چې ځان ته هیروین به په انجکشن کې استعمالول یا نشې انجکشن به چا یوز کولې، زه تاسو ته نشم ویلی. د هغې پکچرې به موږ تاسو سره شیر کړو، یعنی مطلب انسان انسانه نفرت نه کوي، زناور نه یو مردار شي نه نفرت کوي. زه به دا ووایم چې زناور چې مړ شي د هغې به دونه سخا او سمیل نه و څومره چې زموږ د انسان ډنچی نه کوم خاص میلونه راتله. د الله په مدد باندې او زموږ چې کوم ټیم دی میډیکل سټاف چې کوم دی د هغې په کوششونو باندې نه هغه زخمونه شته دي او نه څه شته دي. 15-20 ځینې ښه ستړي کړو، بلکې صرف زه نه، مختلف یو دوه ارګنایزیشن نور د هغې سره هم ګورنمنټ دغه پټلو والا بیماران دي، هغې اوس خپل اکسرسایز کې 15 وخته مونځ کې او سټیپ بای سټیپ ښه روان دي. الحمدلله 70% ریکور شوي دي، یو 30% پاتې دي میاشتې کې هغه هم ریکور شي. هېته به موږ دا ویل وغواړو چې ګوره، زموږ هم بچي م شته، روریان م هم شته، خویندې م هم شته، خو موږ دې ته خپل بچي خپل روریان ویلي دي. دې سره مې ټول عمر شپه ورځ مې دې سره یو کړی دی، مطلب کم ټیمه پورې به دا ګورنمنټ وي، کمشنر صاحب به اقدام اخلي یا سی ایم صاحب، یا موږ به اقدام اخلو، دا خلک به پټلو نه اوچتو. اصل حقیقي بچي خو د هغې دي چې چا نه پیدا شوي دی، هغې ته دا پکار دی چې لیمټ کې خرچې ورکوي، د خپل بچي د خپل نظر لاندې وساتي. الله ته وګوري، رسول ته وګوري، وړ وړ ماشومان پکې داسې خلک مونږ ته پکې راغلي دي چې هغې 10-10-15 سال نه په پټلو ټیم تیر کړی دی، خپل کور ایډریس هم ته غلط شوی، مطلب د هغې مازغه کار نه کوي چې زه د کم ځای یم. زه به هغې ته دا وایم والدینو، دا تاسو نه پیدا دی، یو سړی 10-15 سال تا نه بار په ډیرانونو پروت دی، آیا ته څنګه والد یې، یا ته څنګه رور یې، یا ته څنګه تره یې، ماما یې، چې تا خپل د زړه د جګر ټوټه هغه 10 کالو کې ته نشي پیدا کولی. نو برای مهرباني مطلب خپلو بچو ته د نصیحت وکړي چې کوم غلط خلک دي، نشې او تماشې کې شپې بیټکو کو گیمونه کې لاډوګان تاشونه یو شی بل شی دینې سایډ ته وساتي، او خرچه چې ورکې څومره چې ساده بچي حق جوړیږي هغې مطابق خرچې ورکې. سبا به ستا بچي په ډیرانونو پراته وي، مطلب ستا نوم ته نقصان رسیږي، د والد صاحب نوم ته نقصان رسیږي. داسې خلک پکې شته دي موږ سره چې بس زه به تا ته څه ووایم چې هغه د 10-12 سال ماشومان دي، مطلب دی چې اوس هغه نشي کې والدین یې ښه قدرمن خلک دي، ښه عزتدار خلک دي، خو د بچي په وجه به د والدو هغه نوم هغه کردار خرابېږي. یاره داسې ډېر کیسونه موږ ته راغلي دي، هغې خو پهله مطلب دماغي کار نه کوي، په نشي کې وي، ګډ وډې 10-15 دین 20 دین د هغې ټریټمنټ وشي، کلینیکل سایکالوجیست هغې ته کونسلنګ شروع کړي، کونسلنګ په وجه باندې مولانا صاحب چې کوم دی هغې ته دین حوالې سره کونسلنګ شروع کړي، نو د هغې په وجه د بچي یا د پیشنټ هغه مازغه او دماغ ورو ورو کلاویږي. بیا وایي چې زه د پلاني ځایم، اول خو موږ مطلب یې دنه چې ډیټاکس نه وځي، داسې انفارمیشن موږ ته میلاو شي چې موږ خپله کانټیکټ وکړو، که نه وي بیا کمشنر صاحب پکې مطلب دی اسپیشل برانچ والا دی کې انوال کړي دي، بیا نادره والا انوال کړي دي، هغې نه موږ فینګر پرنټ والو، نادره والا ایتي والي،
او یا سپیشل برانچ ولای تیوالی هغه فنگر پرنٹ باندې مطلب دی چې بیا د هغه کور ایڈرس یا سوس هغه موږ معلوم عوامو ته به دا پیغام ورکم چې الله ته وګورئ او رسول ته وګورئ په پاکستان باندې ډېر سخت سخت حالات راغلي ډېرې سختې مشکلې پرې تېرې شوې دهشتګردۍ ارڅ هغې کې ټولو نه غټ کردار پښتون قوم ادا کړی دی او مطلب زمونږ پولیس ډپارټمنټ ادا کړی دی زمونږ پاک آرمی ادا کړی دی دا یو ډرګس دی چې دی زمونږ مطلب ملک هم خراب کړو زمونږ د صوبه هم خراب کړه زمونږ پېښور هم خراب کړو د دې خلاف دی مطلب دی چې ګورنمنټ پاک آرمی زمونږ ای این ایف چې کوم پورس دی پولیس ډپارټمنټ زمونږ عوام چې کوم دی چې اوټونو دپاره نارې لګي زند آباد او مرد آباد به دې شي دپاره دې ګورنمنټ سره لاس یو کړي چې دا شی ختم شي ډېرې تورسرې په کورونو کو جاړي ډېر سپینګیري په کورونو کو جاړي ډېر ینګ ینګ نجوانان چې هغې د تعلیم حق جوړېدو چې په کار دی دې تعلیم کړی هغه د دې شي په وجه خراب شو نو الله ته دې وګوري آرمی دی زمونږ د انټلیجنس ادارې دی زمونږ پولیس ډپارټمنټ دی زمونږ عوام دی دا د یو موټی شي په یو پیج باندې د مزل شروع کړي چې دا ډرګس چې کوم دی دا زمونږ د ملک نه او د دې صوبې نه او زمونږ پېښور نه دا شی ختم کړي زما طرف نه مسافر ورونو ته څومره مسلمانان چې دي ټول اهل اسلام ته د اختر مبارکي وایم خاص کر هغه خلکو ته سپیشل اختر مبارکي ورکوم چې د چا بچي د چا روریان موږ سره دلته په سوونو تعداد کې اډمیټ دي هغو خویندو ته هغو میندو ته هغو والدینو ته سپیشل اختر مبارکي